د ټوپۍ یو خپل سهار یو ډیر خسته موسم نن په ټوپۍ کې ډیر خسته باران شوی او موسم ډیر زبردست دی. دا د ټوپۍ هغه خپل نظارې دي تاسو مخامخ کتلی شئ. ډیر زیات باران شوی دی نن سهار او موسم ډیر ښه شوی دی. ورسره ورسره تاسو د ټوپۍ دا خیستونه وګورئ او د باران اندازه هم تاسو لګولی شئ چې ګورئ چې باران څومره شوی دی. دا ټوپۍ بازار مین روډ او دا اوبه دي تاسو مخامخ کتلی شئ. نن ډیر ښکلی موسم دی او باران ډیر زیات باران شوی دی په ټوپۍ. موسم ډیر زبردست دی. دا ټوپۍ هغه ښایسته نظارې دي. موسم ډیر ښه شوی دی او ډیر ښکلی باران شوی دی. تاسو ته نوم خوندونه والی. دا سهار موسم دی او ډیر ښایسته موسم دی.